تاسو ته به څوک سټارونه رالیږي، د دغه سټارونو نه به تاسو ته روپۍ جوړیږي، او کله چې تاسو $100 پوره شي نو بیا به هغه ستاسو ځي بینک اکاونټ ته. السلام علیکم ملګرو، تاسو به خپلې آیډیانې د سټار نه څنګه مونټایز کوئ؟ اوس په پاکستان کې د سټار مونټایزیشن آن شوی دی، نو تاسو خپل پیجونه او آیډینونه روپۍ ګټلی شئ د سټار مونټایزیشن په ترو باندې. نو تاسو به خپل آیډین یا که پیج وي هغه به تاسو د سټار نه څنګه مونټایز کوئ؟ ډېر ملګري دغه مسنجر باندې دغه تپوسونه هم کوي چې موږ ته د سټار مونټایزیشن طریقه راوښوه چې موږ خپلې آیډین د سټار نه مونټایز کو او بیا موږ ته د دغه سټار نه روپۍ راځي او موږ د خپلې آیډینو نه یا د پیجونو نه روپۍ وګټو. نو زه تاسو ته په دې سایټ کې ویډیو پلی کوم، تاسو دې سایټ ته ګورئ او غونډ طریقه کار د تخیمه چې تاسو به په خپل آیډۍ باندې سټارونه څنګه آن کوئ. که تاسو ته بیا څوک سټارونه رالیږي، د دغه سټارونو نه به تاسو ته روپۍ جوړیږي، او کله چې تاسو $100 پوره شي نو بیا به هغه ستاسو ځي بینک اکاونټ ته. نو نن دسه دغه غونډ طریقه کار ښیم په دې ویډیو کې. نو که ویډیو هم خوښه شوه، لازمي وي د ملګرو سره په فیسبوک باندې شریکوئ. کمو ملګرو زموږ د یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړی، موجب اکمل افیشل چینل وسه لازمي سبسکرایب کړئ. زه ستاسو ته په دې سایټ کې ویډیو پلی کوم، دې ویډیو ته ګورئ. په دغه طریقه باندې تاسو خپلې مونټایزیشن آن کوئ په خپلې آیډینو باندې، نو تاسو ته به روپۍ راځي. که تاسو ته څوک سټارونه رالیږي، د دغې نه به تاسو ته روپۍ راځي. ښه ملګرو، نو تاسو به خپل پی آی ډي کولاو کړئ، بیا به دا تری لاین تاسو ته ښکاري، په دې باندې به کلیک والئ، په دې خپل پروفایل باندې کلیک والئ. چې په پروفایل باندې کلیک واغستو نو تاسو به هاول وګورئ. دلته به تاسو لیکلی سی ډیش بورډ یا به ته لیکلی ویو ټولز، په دې باندې چې تاسو څنګه کلیک والئ تاسو به اول وګورئ چې ستاسو سره 1000 فالوورز برابر شوي وي. دغه خپل آی ډي به تاسو نیو پروفیشنل موډ ته واړوئ. چې کله تاسو نیو پروفیشنل موډ ته آی ډي واړوئ نو لازمی ده چې 1000 فالوورز دا خو د هر سړي سب کې بیا راځي. تاسو به په سټار مونټایزیشن باندې کلیک والئ. دا سټار چې تاسو ته کم ښکاري په دې سټار باندې به تاسو کلیک والئ. نو تاسو به لیکلی ګیټ سټارټ، نو تاسو چې ګیټ سټارټ باندې کله کلیک والئ نو دلته به ستاسو نه اوس غونډ ډیټیل غواړي. ښه، نو اوس منګالو په ګیټ سټارټ باندې کلیک. ګیټ سټارټ باندې چې کلیک واغسو نو تاسو ته اوس راځي چې لیګل فرسټ نیم او بیا لیګل لاسټ نیم او بیا ډیټ آف برت اون کنټری. دا زه تاسو ته ډاکومه کم سړی د چا چې شناختي کارډ وي او د هغې بینک اکاونټ وي نو په هغه باندې به تاسو خپل مونټایزیشن وکړئ. نو زه زما خو بینک اکاونټ دلته نشته، زما بینک اکاونټ په سعودي عرب کې دی. نو زه به هغه ځکه نه، ما یو رشته دار دی د هغه په نوم باندې زه د کومه مونټایز کومه چې د هغه بینک اکاونټ هلته په سعودي عرب کې دی. نو زه د هغه په اکاونټ باندې کومه، نو زه به د هغه نوم ور واچوم. ما بیا ډیټ آف برت غواړي، تاسو به خپل ډیټ آف برت ورکړئ او بیا به تاسو کنټری سلیکټ کړئ. دلته زه سعودي عرب سلیکټ کومه، تاسو به پاکستان سلیکټ کړئ. تاسو پاکستان کې پاکستان سلیکټ کړئ، که تاسو په سعودي عرب کې سعودي عرب سلیکټ کړئ، که تاسو د بار ملک ستاسو بینک اکاونټ چیرته وي هغه ملک به تاسو سلیکټ کوئ. نو چې کوم ملګري په پاکستان کې دي هغه به پاکستان سلیکټ کړي، بیا به تاسو نیکسټ کړئ. ٹھیک شو، چې نیکسټ هم کوو. اوس به تاسو ته یو نوی پیج راکولاو شي چې په دغه نیو پیج کې زموږ نه بیا څه غواړي. دلته راغی کنټری سعودي عرب، ما د سعودي عرب په هغې باندې مونټایز کوم، نو سعودي عرب راغی. تاسو به پاکستان باندې چې کله د پاکستان نه مونټایز کوو نو تاسو به دلته پاکستان نه شي. بیا بزنس ټایپ چې کوم دی دا به انډیویژول سلیکټ کوي، صحیح ده؟ بیا به نیکسټ کوي. ٹھیک شو، چې نیکسټ هم کوو. اوس به تاسو ته یو نوی پیج کولاو شي چې په دغه نوی پیج کې څه غواړي زموږ نه. اوس ګوره، موږ ته راغی اسد، د اسدالله په نوم باندې ما دا ور واچوم. اسدالله او ډیټ آف برت یې راواخیستو، هغې نه مخکې ښکته راځو. بیا دلته راځي پرایمری ایډرس. نو چې پرایمری ایډرس تاسو په پاکستان کې یا په افغانستان کې یا په نور ملکونو کې، نو چې ستاسو په شناختي کارت کې څه فاته ده هغه به ور واچوي. تاسو پاکستان کې ستاسو په شناختي کارت کې چې څه پته وي نو هغه به ورکوي. پرایمری ایډرس کې به دغه پته ورکوي. بیا راځي سیټي، تاسو به په کوم ځای کې پاتې کېږي هغه به تاسو سلیکټ کوي، صحیح ده؟ نو تاسو به دغه وکړئ. ډیټ آف برت هم وشو، بیا پرایمری ایډرس هم وشو، بیا سیټي چې کوم دی سیټي به هم سلیکټ کوي، او بیا پروینس دا ستاسو چې کومه صوبه ده تاسو په کومه صوبه کې پاتې کېږئ. نو اوس خو زه بالحال په پاکستان کې ما، نو په پاکستان کې موږ په خیبر پختونخوا کې، خو دا کم ملګری چې زمونږ رشتہ دار چې دی دا په سعودي عرب کې دی، نو دا هلته په ریاض کې دی. نو د ریاض ریجن مونږه سلیکټ کو. بیا به تاسو چې په کم ځای کې پاتې کېږئ نو ستاسو چې هلته کم فوسټل کوډ دی هغه به تاسو په ګوګل باندې سرچ کوئ.
تاسو با کفهار زکی کی تاسو ای تاسو با د خپل لوکیشن مطابق با تاسو پوسټل کوډ سرچ کړئ نو تاسو ته با د خپل پوسټل کوډ نمبر راوالی بیا تاسو دلته با پوسټل کوډ کې ورواچوي او بیا تاسو نه د فون نمبر غواړي نو تاسو با د خپل موبایل نمبر ورواچوي دا غي نه پس به تاسو ته راځي ایمیل ایمیل به پکې ورواچوي بیا دلته ټیکس ائیډنټیفیکیشن نمبر وای تاسو ته دلته نو دلته به تاسو خپل د شناختی کارت نمبر ورواچوي تاسو پاکستان کې د پاکستان د شناختی کارت نمبر ورواچوي کسو کې په سعودي عرب کې وي نو د سعودي عرب کې به د اقامه نمبر ورواچوي صحیح ده دلته راځي دا یو خانه راځي دا به خلیف رې دی او به بلاندې دا ټیک مارک وکړي او نیکسټ پکې صحیح شو چې نیکسټ هم کو تاسو به یو نوی پیج راشي دغه نوی پیج کې وستاسو دلته وای چې تاسو د خپل سٹار مونټایزیشن چکوي نو دا تاسو په بینک سره لینک وای کنا پیپال اکاونټ کې نو په پاکستان کې پیپال اکاونټ نشته دی نو موږ به د بینک اکاونټ سره واچوي ټیک ده نو بینک اکاونټ هم چې سلیکټ کو اوس ګوره یو نیکسټ پیج به درته کولاو شي اوس ګوره موږ راځي بینک کنټری چې موږ ده که تاسو په پاکستان کې نو بیا به دلته تاسو ته پاکستان راوالي بیا اکاونټ هولډر نیم و چې دلته اکاونټ نمبر د چا په نوم باندې دی د هغه کس نوم به ور واچوي صحیح ده نو به دا غینه لاندې راځي آی بی ای ان نمبر آی بی ان نمبر دا به تاسو بینک ته ورشي او مال د خپل بینک اکاونټ نمبر راکا صحیح ده نو دا به تاسو ته راوالي دا څه تقریبا 24 ان سی کوډي او دا تاسو به لینک پی اوټ میتډ وای صحیح ده لینک پی اوټ میتډ مو چې وو نو دا غینه پس به تاسو ته یو نوی پیج کولاو شي دا لګ دغه د نوته وسوي چې ایډټ ټیکس ان انفو دلته تاسو نه ټیکس انفارمیشن غواړي اوس تاسو چې کله په ایډټ ټیکس انفو باندې کلیک کولای اوس په تاسو ته یو نوی پیج کولاو شي تاسو ته اوس خیمه اصل کې دا شی په ډیر ګران دی نور مونټایزیشن اسان دی تاسو به تاسو ته بخپل ایډی را کولاو شي تاسو په کوم ایډی کې چې مونټایزیشن کوي هغه ایډی بدلته اوس تاسو ایمیل ورکړي او بیا به د هغې پاسورډ ورکړي صحیح ده نو که تاسو چې دغه پاسورډ ورکړي تاسو ته بخپل ایډی را کولاو شي نو زه اوس که تاسو په خپل ایډی باندې ټو سټیپ وریفیکیشن آن کړئ کوم ته چې ټو فیکټر اتنتیکیشن وایي نو هغه کوډ به راوالئ د خپل ایډی نه هغه به د خانه کې ورکړئ او سبمیټ کوډ باندې به کلیک والئ نو تاسو ته به اوس دلته د خپل ایډی کنټینیو دغه به ووهئ نو تاسو ته به خپل ایډی اوس لاګن شي اوس دلته یو مخې ته یو دا کومه طریقه چې ده دا لږه ګرانه ده اوس دلته تاسو ته ښایي ګورئ ښه ملګرو نو تاسو چې څنګه دغسې طریقه کار وکړي اوس په دې اولنۍ کې وایي چې ته د امریکا اوسیدونکی نو نه موږ نه یي نو موږ به دلته نو سلیکټ کړو ځکه یس او نو نو چې دغلته مې تاسو نو سلیکټ کړو نو لاندې به م بیا تاسو نو سلیکټ کوئ صحیح ده چې نیکسټ ټایم خو بیا به تاسو ته یو پیج راوړي بیا دلته تاسو ته ښکاري کنټري نو کنټري خو به ستاسو که د پاکستان نه تاسو مونټایز کړی چې پاکستان به درته ښایي بیا به تاسو دلته دا وړوکی ټیک مارک غوندې وکئ او چې ټیک مارک هم واخستو نو بیا به دلته لاندې نه تاسو ته د خپل ستاسو د کوم شناختي کارت نمبر چې دی هغه به م راوالي صحیح ده نو بیا به تاسو دغه طریقه کار وکړئ چې بیا به نیکسټ کوي چې نیکسټ ټایم که اوس دې پیج ته تاسو دلته ګورئ ښه نو دې کې خو کار به نه کوئ ځکه چې دا خو آلرډي ډک دی دلته سعودي عرب به او کوم ستاسو ایډرس چې دی هغه به راوالي او سیټي او سټیټس دا کوم چې ستاسو صوبه ده او پوسټل کوډ دی نو بیا تاسو نیکسټ کوي اوس هم چې نیکسټ کو به دلته اوس ګورئ بیا به نیکسټ کوي صحیح ده تاسو ته به خپل غونډ چې تاسو څنګه ډکړی هغه شان به راوالي اوس دلته تاسو یو 0% ښکاري یو 100% ښکاري نو موږ به دلته 0% غواړو صحیح ده 0% باندې بس سلیکټ کوي او بیا مې نیکسټ کوي د هغې نه پس به دغلته ټیک مارک به راوکوي او دې ځکې کې اوس ګورئ ملګرو دلته به یو ټیک مارک وکړي او بیا وایي سیګنیچر نو تاسو به چې د چا په نوم باندې د سټار مونټایزیشن کوئ د هغه کس نوم به دلته ولیکئ که هغه تاسو د پلار په نوم باندې سلی ولې نه ډکوئ نو د پلار نوم به دلته ولیکئ که په خپل نوم باندې کوئ چې خپل نوم به ولیکئ صحیح ده نو دلته به تاسو اوس دغه ټیک مارک وکړئ او چې ټیک مارک هم وکړو د هغې نه پس به تاسو اوس لاندې خپل نوم ولیکئ د چا په نوم باندې چې تاسو دا مونټایزیشن کوئ د هغه کس نوم به دلته ولیکئ صحیح ده چې دغه هم وکړو بیا تاسو ډیټا ډیټ خو به راوالي چې په کوم ډیټ باندې تاسو مونټایزیشن ته اپلای کوئ هغه ډیټ په هغه پخپله راوالي صحیح ده بس اوس دا اینه دې ته وایي ټیکس انفارمیشن نو دا بس آلرډي دا پخپله ډک شو اوس سبمیټ پارم چې مو وهو د هغې نه پس به ښکته راشئ او دا ټیک مارک په وکئ او دغه به اوکې کوي صحیح ده
نو بس تاسو مونټایزیشن وشو تاسو تخکاری ملګرو مونټایزیشن آن شو نو په دغه طریقه باندې تاسو خپل مونټایزیشن کولای شي بالکل په اسانه طریقه باندې دغه یو سو سټپ اپ کې لګران دي نو دغه تلګه په غور سره وګورئ او نور دغه مونټایزیشن وس که تاسو تاسو سټارونه را لګي نو هغه به د سټار نه تاسو ته ډالر جوړیږي تاسو چې څومره سټارونه هم را لګي هغه به تاسو ته دلته ښکاري تاسو به پی اوټ اکاونټ جوړ شي او دغه پی اوټ اکاونټ به بیا ستاسو راسئ نو چې کله ستاسو سره $100 پوره کېده ستاسو روپۍ به هغه اکاونټ ته ځي نو په دغه طریقه تاسو سټار مونټایزیشن کولی شئ امید لرم چې ویډیو به هم خوښه شوي د بلې ویډیو پورې اجازه راکړئ د الله په امان.